وسلوال طالبان د پنځم به په سهار شاوخوا و بجې د لغمان ولایت اړوند دولت شاو ولسوالۍ ته له جګړې پرته ورننوتل. ولایتي شورا وایي له تیرو شپږو میاشتو راهیسې دغه ولسوالۍ ته اکمالات نه کېدل. ولسوالۍ ته ورتیرې ټولې لارې طالبانو په ماینونو پوښلې وې او هلته د تازه دمو سرتیرو ورتګ هم ناممکن و. د ولایتي شورا مشر ویل د قومي مشرانو په منځګړیتوب د ولسوالۍ سرتیري له یو میل وسلو سره وتلي او د لشنګ ولسوالۍ اړوند د ملي اردو بیس ته انتقال شوي دي. راځي ډېره پیچیده ده د دولت شاه، نو دوی ونه شوه کولی چې رسیدګي وکړي. نو بالاخره زموږ دغه سربازان او افسران هغوی مجبور شو ولسونو منځ کې قومونو راغلی دي او هلته یې منځګړیتوب کړی. طالبان ته یې ویلي چې اجازه نشته ستاسې ولسوالۍ ته لاړ شئ یا ولسوالۍ ته سکوت ورکوئ. نو قومي مشران په هغه قومي لحاظ باندې دوی سره د اسلحو او سره د ټولو هغه زخمیانو چې دوی درلودل هغې سره یو ځای نجیل بیس ته راغلي. دفاع وزارت بیا وایي امنیتي او دفاعي ځواکونو شاتګ تکتیکي دی. د افغان ځواکونو بیرته ځای پر ځای کېدل به د پخوا په څیر نه وي. د لغمان ولایت په دولت شاه ولسوالۍ کې زموږ ځواکونو موقتا تکتیکي شاتګ لرلی دی او په هیڅ ډول د دښمن له لورې سقوط نه ده ورکړل شوی. زموږ ځواکونه هلته په خپل قوت سره شتون لري او دا اوس زموږ په عملیاتو کې دښمن ته زیات تلفات هم اوښتي دي. د دولت شاه ولسوالۍ قدرمن ولس ته زموږ ډاډ دا دی چې ډېر ژر به ستاسو ځواکونه تر پخوا لا ځواکمن او په قوت سره په دې سیمو کې ځای پر ځای شي او دښمن ته دا فرصت نه ورکوي چې ستاسو امنیت وګواښي. د دولت شاه سره پر پوله د لشنګ ولسوالۍ هم وضعیت ښه نه دی. هلته هم دیارلس پوستې سقوط شوي. اوس اندېښنه دا ده که حکومت پر وخت اقدام نه کړي لشنګ به هم سقوط شي. د دې خلکو موږ ته توجه یې ونه کړه، زموږ خبرو ته دوی التفات اصلا ونه کړه. دغه مسایل تصادفي نه و چې رامنځته شو. یو پوسته ستا معاصره دی یا شا ورته نه رسېږي، اوبه ورته نه رسېږي، ته څنګه ورته بې تفاوتي تر ننه پورې؟ نه د طالب نه څوک مړ کېږي، نه د حکومت نه څوک مړ کېږي. دغه که مړ شي درد نه لري. عام خلک تباه و برباد شو، ورونه عام خلک تباه و برباد شو. پرون اوړمه ورځ ما ښځې ولیدې چې په سرلوسي خلک تښتېدې، سرلوسي خلک تښتېدې، څاروي حیوانات د خلکو پاتې دي، خلک کور کلي کې خپل دي. د دولت شاه ولیشنګ ولسوالۍ سره په کامل توپیر الینګار کې بیا د ولسی وګړو په منځګړیتوب ښکېلو لورو څلور دېرش ورځې اور بند کړی دی. شکیل احمد سید، شمشاد نیوز، لغمان.